بسات نتر بسیتا هر سستا دیا الله هر سستا دیا الله دا خوطول ستا فیو کن سر پیدا دیا الله پیدا دیا الله بسات نتر بسیتا هر سستا دیا الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين دمنار راديو درنو اوریدونکو د ایمان پلوشو د خبرونه معزز منوالو خويندورونو مؤمنانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى دی وکي چټول روغ جوړیاس او د نوې خبرونې په انتظار د خپل رادیوګانو ترڅنګ مو د منار رادیو صفی برابرې کړې وي. الله سبحانه و تعالی دې توفیق ټولو ته د صالح عمل ورکړي. د دین زده کړه پر ټولو باندې ضروری او لازمی ده او علم په خپل ذات کې حسن او خایست ده. زما دعا ده چې الله عز وجل تاسو ته په اورېدلو مسایلو باندې سره د ما عمل نصیب کړي. دا د زه یو ځل بیا د الله په احسان او فضل باندې د ریاض الصالحین د کتاب څخه د مسلسلو درسونو په سلسله کې د نوي درس په وړاندې کولو سره ستاسو په خدمت کې حاضر شوم. امام نووي رحمه الله په یو سلو درشپیتم لمبر باب کې فرمای باب الصدقه عن الميت والدعاء له. باب دې په بیان د دې کې چې خیرات او صدقه د مړي نه جائز ده او دعا مړي ته ګټه رسوي. وړاندې مو بار بار ویل چې دا مسلسل ابواب د مړي او د دغه حالاتو سره تړاو او سمون لري. په دې باب کې امام نووي رحمه الله یو آیت کریمه د سورة الحشر لسم نمبر آیت نقل کړی دی او دوه احادیث یې نقل کړي دي چې په خپل ځای باندې به د هغې بیان وشي. عنوان کې دوه مسئلو ته امام نووي رحمه الله اشاره وفرمایله چې باب الصدقه عن المیت. باب دې په بیان د دې کې چې صدقه وکړی شي خیرات وکړی شي د مړینه نو د هغه اجر او ثواب په نصیب شي. دوهم والدعاء له او دعا د مړي دپاره ګټور او فایدناکه ده چې ژوندي مسلمانان وفات شو مسلمانانو ته د الله نه بخښنه وغواړي. الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو ټول مړي وبخښي. په همدې مورد باندې رب العالمین فرمایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذین جاءوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان. سورة الحشر لسم نمبر آیات 23 سپاره. ژباړه او ترجمه یې داسې ده چې الله سبحانه وتعالی د خایسته مسلمانانو په وصف کې فرمایي والذین جاءوا من بعدهم او هغه کسان چې راشي وروسته له تیرو مسلمانانو ځنې یقولون نو هغه به وایي ربنا اغفر لنا الله موږ ته بخښنه وکړي ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان او زموږ هغو مؤمنانو ورونو ته بخښنه وکړي سبقونا بالإيمان چې د موږ نه وړاندې وفات شوي دي د ایمان سره. د دې آیت کریمه خلاصه او لنډ مطلب دا دی چې وروستنی امت هغه مکلف دی په دې باندې چې د امت پخوانو مړو ته دعاګانې وکړي. دا د مؤمنانو صفت دی او اکثر علما دا وایي چې بباره د مؤمنانو تابعینو کې د آیت کریمه نازل شوی دی. خو علما څه خایسته خبره کوي چې العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص السبب. عبرت او اعتبار په دینی مسایلو کې عموم د لفظ لره ده او اختصاص سبب له اعتبار نشته چې یو مسأله منګه په یو څه پورې وتړو او بس. آیت کریمه عام ده او دا مفهوم ته ثابتېږي چې د امت رستنی به د مخکنو د پاره دعا د خیر غواړي. د دې وجنه مؤمنان ګوره چې کله نوم د صحابي ذکر کیږي ورسره وایي رضی الله تعالی عنه عمر رضي الله تعالى عنه عائشة رضي الله تعالى عنها فاطمة رضي الله تعالى عنها حسين رضي الله تعالى عنه بلال رضي الله تعالى عنه. ام داسي ذكر كي
او چکل د تابعین یا د امت د نور علماء کرام د دین د ائمه فقها او محدثین نمونه خستلای کی دیشی ناغی کی ویلای کیگی چې امام بخاری رحمه الله، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام ترمذی رحمه الله، امام زوفر رحمه الله، امام ابن الماجشون رحمه الله، یعنی رستونی خلق بمخکنی خلق په دعای کلام سره یادی دا حکم د قران مجید ده. د دې وجنه دا جفاکاری ده، بی زه مستی ده، بی ادبی ده چې سړی ځان ته اهل سنت والجماعت وای، ځان ته د ایمان نسبت کوي، او هغه صحابه کرام په لوس لغړ نوم سره یادی، ابو بکر او عمر او عثمان او علی او فاطمه دا ویلی دی، او بلال دا ویلی دی، او انس نه دی، انس ویلی دی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین. خایسته لفظ به ورسره وی دعایه کلام چې د دې آیت مصداق وګرځي مسلمانه، چې انس رضی الله تعالی عنه، جابر بن عبد الله رضی الله عنهما، وحشی رضی الله تعالی عنه، او داس النور نور نور صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین. نو الله د مؤمنانو په صفت کې وای چې رستنی مؤمنان چې له مخکنونه راشي نو هغه به دعاګانې کوي، او په دعاګانو کې به ځان له همد الله نه خیر غواړي، بخنه به غواړي، او دا به وایي ربنا اغفر لنا، الله موږ ته بخنه وکړي، ولی اخواننا الذين سبقونا بالایمان، او زمونږ هغه ورونو ته بخنه وکړي چې د موږ نه وړاندې مؤمنان تیر شوي دي. دا شان د مؤمنانو دی. نو ژوندي مسلمانان چې داسې کلمات استعمال کړي، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، نو په دې کې میلیاردونه مسلمانان چې وفات شوي دي په دنیا کې، هغوی ټولو ته تا دعا وکړه، او دغو نه دعاګانې دي په حقیقت کې مسلمان ځان ته وکړلې. که یو سړی لکونه میلیاردونه روپۍ مصرف کړي چې د دنیا ټولو ژوندو مسلمانانو ما ته دعا وکړي، نو بس لس کسه به هم ده ته دعا ونه کړي. خو که ته ووایې چې اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، الله د مسلمانانو مړه او ژوندي نارینه او زنانه لوی واړه ټولو وبخښي، په حقیقت کې دې دا میلیونونه میلیاردونه کروڑونه دعاګانې خپل ځان ته وکړي. په دې آیت کې دا سبق دی چې ځان به په دعا کې یادوي، دا کمال نه دی چې سړی زید عمر بکر واحد او شاهد یادوي او ځان یې هیر کړی. ربنا اغفر لنا، الله موږ ته بخنه وکړي، ولی اخواننا الذين سبقونا بالایمان، او زموږ هغه خویندې ورونه مؤمنان چې موږ سره په ایمان کې شریک دي او د موږ نه مخکې تللي دي، هغوی ته بخنه وکړي. صحیح ثابته شوله چې مړي ته رسیږي دعا د ژوندي، په دې شرط مانی چې ژوندی مسلمان وي، د دې دعا اسلامي وي، او وفات شوی هم مسلمانی، هغه بی ایمانه او نامسلمه نه وي. ځکه قرآن کریم کې د دې ارشاد او هدایت راغلی دی چې مؤمنانو لره نه ښایږي چې هغه د مشرکانو دپاره د الله نه بخنه وغواړي. چې یو سړی نامسلم دی، غیر مسلم دی، هغه په الله عقیده نه ساتي، یا الله منی بل شانی منی، لکه یهود او نصوارا چې الله منی خدا سي نه مني لکه څنګه چې مؤمنان مني، نو ته به د هغوی دپاره سوالونه د بخنې نه کوې، ځکه هغوی ایمان والا نه دي. او دلته آیت کریمه کې سبقونا بالایمان، چې وړاندې تللي دي د الله حضور ته سره د ایمان نه، نو دعا د ژوندي د مړي دپاره راحت او سکون دی، راحت او سکون دی، او په هغې باندې الله عز وجل رحمتونه نازلوي چې کله ژوندي مسلمانان د مړو دپاره د الله نه د خیر سوال وکړي. او دا حق د مړو دی په ژوندو باندې. او اوس چې موږ د مسلمانانو مړو ته دعاګانې کوو، هغوی ته مغفرتونه او بخښنې غواړو، او د هغوی دپاره جنتونه د رب العالمین نه غواړو، بیا به یو وخت پر موږ داسې ډیر زر راشي چې موږ به په قبر کې حیران پراته یو، بې وسه او ناکسه به پراته یو، او بالکل به په داسې حالت باندې پراته یو چې د الله رحمت ته به په انتظار یي. نو موږ ته به راتلونکي مسلمانان دعاګانې کوي، زموږ قبرونه به رڼا کیږي، تکلیفونه د قبر به پراحتونو باندې بدلیږي د لوی الله په توفیق باندې. وعن عائشة رضی الله تعالی عنها ان رجلا قال للنبي صلی الله علیه وسلم ان امي افتتلت نفسها
وأراها لو تكلمت تصدقت فهل لها أجر إن تصدقت عنها؟ قال نعم. متفق عليه. بيبي عائشة أم المؤمنين صديقة رضي الله تعالى عنها بنت الصديق رضي الله عنه أغر روايات نقل كي أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم يوسري نبي كريم صلى الله عليه وسلم تويلي إذا الله رسوله إن أمي افتتلت نفسها مور من أسابي وفات شله تخبره توفيق وتواني ونلر أو ناسف وفات شله وأراها لو تكلمت تصدقت زه غالب جمان لرم فمري مور باندمي كي وصد خبر مندلوه نو صدقات بإعلان كليوه وسيط بكليوه بخبل مال كي تصدقه فهل لها أجر إن تصدقت عنها إذا الله رسوله فديم قانيكا أيزما مور تبا أجرنا أو ثوابنا ورورسيكي كزد أغيل أخوا خيرات واركم قال نعم. نبي كريم صلى الله عليه وسلم وله متفق عليه. حديث بخاري مسلم روايت کړی دی صحيح البخاري مع فتح الباري دريم جلد 203 صحيح مسلم یو زرو څلورم لمبر حديث دا عظيم حديث په څه باندې دلالت کوي؟ په دې باندې دلالت کوي چې صحابه کرام با د خیر عمل کې د نبي کریم صلى الله عليه وسلم نه مشورې اخستلې د قران او سنت مطابق به خپل اعمال اجرا کول. نو یو لدغو اعمالنا اغدا و چی سنگ دا صحابی پا مور پس خیراتو کی نو دنبی صلی اللہ علیہ وسلم مشوری و خستا دو ما مسئلہ پا دی حدیث کی دلالت کیو پا دی باندی چی پا مسلمان با خگمان کوی دا صحابی وی زما پا مور باندی خگمان دی چی دا خو ناصافی ملشولا که فرصت دا خبر من دلیوی نو دی با دا صدقات و اعلان کلیوی وسیعت بی کلیوی چزما مال کې دریم برخه فقرا او مساکین ته یا د خیر په کارونو کې هغه ولګوي. بل مسله نه دا ثابته شوله چې و مسلمانه په خپل ژوند کې صدقات اعلان کو د وارثانو په مال کې صدقې مې اعلان وا د تا نه چې پاتې شو په هغه ستا شخصي شرعي ملکیت ختم شو تر څو چې ته ژوندی وي نو تا صدقات ورکولی شو او دغه صدقات په لویه درجه باندې الله عز وجل قبلول. اوس چې ته آخر زنکدن ته ورسېږي ته په درېیمه افغانۍ کې د یوې افغانۍ په درېیمه نه تخم کې د یو من تخم په درېیمه برخه د مال کې د یوې برخې د مال د وصیت کولو حق لرې هغه هم هله چې په تا باندې قرضونه پورې نه وي. دا غلط خبره ده چې یو سړی مړ کېږي یو انسان وفات کېږي مسلمان او پر هغه باندې قرضونه وي او دا د قرض د خلاصولو وصیت نه کوي چې زما قرضونه زما له دې پاتې مال څخه ادا کوي او لګې اعلانات کوي چې ما پسې به دونه وړه او دونه وریجې پخې کوي دونه به غویان او سنډګان را پسې حلال کوي. و د الله بنده لومړی خبره دا ده چې تا ته ستا د پیسو نه ستا د حلال مال نه کمال حلالي کپند پند درکړی شي. دوهمه دا ده چې ستا قرضداران عذر کړی شي چې راشئ راجمع شئ او چې په دې مړي باندې ستاسو کوم شرعي حق و هغه قرضونه مو واخلئ. د هغې نه وروسته به تا وصیت کړی هغه به دې شرعي وصیت کړی هغه به دې په درېیمه برخه د مال کې کړی وي او هغه وصیت به دې هم ورثو ته د نورو غریبانانو دپاره کړی نه د ورثو دپاره چې زما د زوی دونه برخه او د مور دونه او د پلار دونه او د لور مې دونه برخه. ځکه دغه برخې قرآن کریم شلی دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه فلا وصيه لوارث. الله عز وجل هر حقدار باندې په ذوی الفروض او عصباتو کې خپل حقونه سپارلی دي نو د وارث دپاره وصیت اعتبار نه لري. د دې حدیث نه بله مسئله دا ثابته شوله چې مسلمان کولی شي چې د مور نه خیرات ورکي د پلار نه خیرات ورکي د عام مسلمان خپلوان نه خیرات ورکي. راځو دې خبرې ته چې دا څه حقیقت و. حقیقت دا و چې سعد رضی الله تعالی عنه نومې یو صحابي و د هغه مور و هغه الله عز وجل ناڅاپي واخیستله هغه وفات شوه. صحابیه وه او هغه وفات شوه. د هغه زوی ډېر غمجن شو چې ما د مور خدمت ونه کړی شو
او مور می مالدار سرمایه دار و هغه اعلان او وصیت پرې نه خود چې زه په هغه باندې عمل وکم. د خپلې د دې مشکلې د حل کولو د پاره رجوع کړه مقام فاک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. دغه په خدمت کې حاضر شو او ټول څه ورته ویل چې د پزړه کې ګرځیدل چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم. زما مور په داسې حالت کې مړه شوله چې فرصت د وصیت کولو یې ونه موند، ناڅاپي وفات شوه. او ماته د خپلې مور دینداري ایمانداري تر ډېرې لویه کچه معلومه وه، او زه په دې پوهېږم چې هغه مالداره وه او د هغې څخه مال پاتې شو. که دا داسې په ناروغتیا په مرض موت باندې پوه شوې وه، نو دې به ډېر زیاتې صدقې په خپل ژوند کې کړې وي. اوس چې هغه نشته دنیا نه تللې ده او مال یې ورثه ته پاتې دی او یو وارث یې زه یم، نو زه کولای شم چې د هغې نه خیرات وکړم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته د هو ځواب ورکړ چې هو ته کولای شي، او دغه صدقه او خیرات چې ته د مور نه ورکوې نو دا جایز او روا کار دی. دا حدیث اجمالی دی. تفصیل کې داسې راځي چې د دې یو باغ و، هغه باغ کې اوبه وې، په هغه باغ کې میوهدارې ونې وې، په هغه باغ کې مځکه وه. نو سعد رضی الله تعالی عنه خپل میوهدار اوبودار باغ هغه د الله د رضا د پاره صدقه اعلان کړه چې دغه باغ صدقه دی، وقف دی د الله په نوم باندې، او الله سبحانه وتعالی لی د دې اجرونو د حاصلاتو د صدقاتو اجرونه دی الله زما مور ته ورسوي. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یې مشوره واخیستله او بیا یې دغه خیرات او صدقه صدقه جاریه وګرځولله. صدقه جاریه عبارت دی د هغه خیرات نه چې په مرور د زمانې سره هغه زر له منځه نه ځي، هغه دوام لري. لاره جوړول صدقه جاریه ده. روغتون او شفاخانه جوړول چې په هغې کې مفت او مجاني علاجونه کیږي، دا صدقه جاریه ده. همدارنګه مسجد شریف ودانول اعلی صدقه جاریه ده. میلیونونه سجدې چې کیښودلی کیږي او میلیاردونه ځله په دې کې سبحان ربی العظیم او سبحان ربی الاعلی ویلی کیږي، دا ټول ثوابونه به هغه چا ته رسیږي چې چا د جومات ځمکه وقف کړې ده، چا په جومات کې د یوې خښتې د یوې خلتې د سیمټو د یوې خادې د اوسپنې مرسته او کومک کړی دی، دا صدقه جاریه ده. دینی دارالعلوم او مدرسه چلول او د طلابو سره مرسته کول، قرآن کریمونه اخستل په هغوی باندې ایشل او طلاب د علم پالل، دا صدقه جاریه ده. ځکه چې ته یو طالب العلم په وظیفه باندې وپالې، او هغه انا اعطیناک الکوثر درې آیته سورت زده کړي او دی د ځان سره وایي نورو ته تدریسوي، نو په هر آیت کې چې څونه حرفونه دي د هر حرف په مقابل کې لس نیکېنې دي، نو په یوه ورځ باندې به تا ته لس زره او شل زره او څولېخ زره نیکۍ د یو آیت د دوو آیتونو د لسو آیتونو یا د سپارو هغه تا ته رسیږي. دا صدقه جاریه ده چې ته په یو یتیم باندې مصارف وکې او په هغې باندې شرعي تعلیم وکې، هغې ته حلال کسب و کمال ورزده کې، او دغه یتیم خپله کورنۍ په حلال معاش او تنخوا باندې وپالي، او دغه مؤمنان راپورته شي د دې نه چې څونه زوزاد او نسل اسلامي پیدا کیږي، دا به ټول ستا په تله د اعمالو کې همدارنګې سملي او ستا په ثوابونو کې به حسابیږي مسلمانه. نو صدقه او خیرات په دوه ډوله شو. یو هغه چې هغه زر د منځه تلونکی دی، لکه مثلا سړی بوری د وړو واخلي او هغه د ګاونډ په مسکینانو باندې ویشي، د بوري بوری واخلي په یتیمانانو باندې ویشي، د وریجو بوری واخلي هغه په فقیرانو باندې ویشي، همدارنګه د قصاب نه غوښه واخلي او هغه فقیرو مسکینو یتیم هغوی ته ورکړي، یا په ګاونډ کې همدغسې غلا دانه تقسیم کړي، او همداسې وچ خیرات چې لوی واړه ټولو خوري او په کورونو کې پوخ کړي، د مړي په لسمه ورځ په شلمه ورځ په سلمه ورځ کال بعد په دغسې اندازه باندې خام مواد واخیستلی شي، هغه تقسیم کړی شي تر څو چې زنانه ناچارې او همدارنګې ماشومان چې د غوښې بوی نه یې لیدلی، فقیرانو یتیمانو مسکینان، هغوی ځان ته کور کې ترېنه ننګولی برابر کړي او هغوی وخوري،
نو دا عارضی پناه کیدونکی او وقتی صدقه ده، دا ډیره زر د منځزي او په دې کې اجر او ثواب شته چې په مسنونه لار باندې وي. خو د دې صدقې نه بهترین او غوره صدقه صدقه جاریه ده چې مخکې د هغې بیان وشو. د دې وجې نه موږ مؤمنانو لره او درنو هیوادوالو لره دا مناسب ده چې موږ رواجي خیراتونه او د غوښو پخولو خیراتونه او د دیګونو پخولو خیراتونه هغه دې ته واړو چې موږ څاګانې وکنو، ویو چې یا الله دا سا چې ما د مور دپاره وکنستله الله ثواب یې هغې ته ورسه او ټول عالم اسلام ته اجرونه او ثوابونه او خیر او برکت وروبخي. موږ د لارو په جوړولو کې مرستې وکړو، موږ پلچکونه جوړ کړو، موږ برق جوړ کړو، همدارنګه مساجد او مدارس او دینی مراکز جوړ کړو، نو د خپل مال په صدقه جاریه کې استعمال کړو. نو دې معنی چې څونه سوه کلونه تیریږي تر څو چې د دغه ځاینه شرعي استفاده کیدی شي، د دغه څانه اوبس کله کیدی شي، په دغه جماعت کې سجده کې خودله کیدی شي، او دغه علم چې تا خلکو ته وروخو د صدقه جاریه شوله په دې باندې عمل کیدی شي، نو ټول اجرونه ثوابونه به مسلمانه تا ته رسیږي. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لابو هريره رضي الله تعالى عنه خرويده بشكر رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمائل دي اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. فرمای ابو هريره رضي الله تعالى عنه بشكر رسول كريم صلى الله عليه وسلم داسه فرمائل اذا مات الانسان وشكل انسان ملشي مسلمان انسان نارينه ده كزنانه د ملشي انقطع عن عمله لدڅخه غوڅ شي د عمل د به لاس رسه نلري نه قولي عبادت ته نه فعلي عبادت ته نه بدني عبادت ته نه روحي عبادت ته ځکه مړې د روح او جسد دواړه سره بیل شو، نو عمل د نه بیل شو د میټر د اعمالو په ځای باندې ودرید الا من ثلاث مگر ثواب د دریو اعمالو د دنه قطن ده. اذا مات الانسان انقطع عمله چې انسان کله مل شي نو عمل کونه د دو ودریږي، نو بالاخر عوض د عمل هم ودریږي، ثوابونه ورته نه رسیږي. الا من ثلاث مگر درې شیان داسې دي چې پس د مرګ هم د انسان د پاره په خیر باندې تمامیږي. اول صدقه جاریه جاری صدقه ده، دویم او علم ينتفع به يا غتور علم ده شفاغه سره نفع خستل کې دي شي، دریم او ولد صالح يدعو له يا نیک عمل بچي ده چې دا دعا کوي خپل مور يا خپل پلار ته. نو نبي كريم صلى الله عليه وسلم موږ او تاسو په دې مبارک حديث کې چې امام مسلم را نقل کړی ده، بلکې امام بخاری هم راوړی دی په دریم جلد 101 کې، مسلم په 949 نمبر کې، په دې مبارک حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ په دې مسأله باندې پوه کړو. الله دې موږ پوه کړي. او نبی صلی الله علیه وسلم د دې بیان او فرمایو چې انسان چې تمل شي نو ستا عمل به ودریږي، بیا به الله ته رکوع او سجده نشي کولی، بیا به روژې نشي نیولی، بیا به جهادونه هجرتونه، بیا به تعلیمونه او تربیه، بیا به حیا او عفت نشي کولی، هیڅ ډول عبادت ته به لاسرسی نه لري ځکه مل به وي. مګر درې داسې خلق دی چې د هغوی درې داسې اعمال دي که په چا کې دا موجود شي د چا نه په میراث کې پاتې شي، نو که دغه انسان د دې پانی دنیا نه ولاړ او رخصت هم شه پس لمرګ به هم دیتا د دې دریو اعمالو عوضونه او ثوابونه رسیږي. لومړی صدقه جاریه ده، لکه څاکې نستل، لاره جوړول، روغتون رغول، د خیر په کارونو کې برخه اخستل، په لوړه کچه باندې په جومات کې خدمت کول، او همدارنګه دینی مراکز او مدارس تعمیرول او آبادول او تقویه کول، او د علماو پشتیبانی کول، طلاب العلم د الله د دین د پاره پالل، او د الله د دین د پاره استخدامول، او د خپل اسلامي خاورې د لشت لشت نه ایمانی دفاع کول، دا هغه صدقه جاریه ده چې ته به نه خود ایمان خاوره به تا ته دعا کوي چې زه د ظالم او د کافر
د بيدینه نشغورلې ما دغه پلانې را باندې منځونه کوي، پلانې را باندې روجي نیسي، او پلانې مؤمن را باندې ناس دی او تلاوتونه را باندې کوي. همدارنګه دویم ګټور علم دی، دریم صالح ولد دی چې بنده مسلمان ته دعا کوي، صالح بچی دی. اوس د موږ د ځان سره قضاوت کو، فیصله دی وکو چې همدا اوس ځان مړ حسابوم، مانه امت ته په میراث کې څه شی پاتې کیږي؟ آیا صدقه جاریه به پاتې شي؟ الحمدلله. آیا علم نافع به پاتې شي؟ الحمدلله. چې زه به نه یم، زما شاګردان به نور شاګردان روزي، زما په خپور شوي علم باندې به نارینه او زنانه خویندې عمل کوي. آیا د ځان نه وروسته ما نیک بچی پرېښودی دی چې هغه به وایي چې الله ما وبخښي، زما مور او پلار وبخښي، الله ما وبخښي، زما استادان وبخښي؟ که په دې دریو کې درې واړه زموږ نصیبي الحمدلله ویو، که په درې واړو کې یو نصیبي هم په الحمدلله ویو چې الله شکر صدقه جاریه مې شته دی، هغې ته به مخ اړوم چې پلانې صدقه جاریه به مې په کار راشي، او یا علم نافع مې خور شوی دی هغه به مې په کار راشي. خو که چېرته موږ له دې دنیا نه لاړ شو او زموږ د عمل صفحه بنده شي او پاڼه مو بنده شي، او نه مو صدقه جاریه، نه مو علم نافع، نه مو صالح بچی چې الله یادوي، الله ته فریادونه کوي او موږ ته بخښنه غواړي د الله نه، نو موږ به په دې دنیا کې په دې اوږده زندګۍ کې تاوان کړی او ډیر سخت به بیا ارمانجن یو. دلته عجیبه خبره بل علما لیکلې ده، هغه دا ده چې کله انسان مړ شي د هغه عمل ودرېږي. نو ته خو مړ نه یې مسلمانه، ولې دې د مانځه عمل ودرېده بې لمانځه شوې؟ ته خو مړ نه یې مسلمانه، ولې دې د روژې نه لاس واخیست؟ ته خو مړ نه یې مسلمانه، ولې دې د حیا او د عفت او د ابرو نه لاس واخیست؟ دا دینداري به د مرګ د ورځې پورې کوي چې سړی مړ شي نو ذمواري او ماموریت یې پوره شي او غاړه د ده آزاده شي، او د ده عمل به انشاءالله د ده دپاره دوا ګرځېږي. مؤمن خدا چې سړی ژوندی دی او انقطع عمله، د ده مسلمانۍ او ایمانداري په ټپه ودرېږي، نو دا ژوندی په حقیقت کې هلاک او وفات او مړ دی. دلته هم د جاري صدقې ترغیب راغلی دی، نو ښایي چې موږ ټول مسلمانان د کار ته کار ویو او خپل هیواد هغه د الله په توفیق باندې په خپلو جاري صدقاتو باندې په هر اړخیزه تعمیر د هغې کې برخه واخلو، که هغه اسلامي ثقافت دی، که هغه اسلامي فرهنګ دی، که هغه ولسي اتفاق او اتحاد دی، که هغه د نافع علم نشر دی، که هغه د تعمیر په برخه کې آبادول د سرکونو دي، د روغتونونو دي، د خیریه کارونو دي. موږ باید میراث کې دغه سی او څه امت تفرید نه دا چې موږ له دنیا ځنه ولاړ شو او امت ته یا خپل ولسته او خپل هیواد ته شرمونه، افتونه او عذابونه او دارنګ جنجالونه په میراث کې فریدو. یا رب العالمین، هغه څه چې مو ویل الله عز وجل موږ له په خپل توفیق د عمل نصیب کې تر هغه پورې چې بیا د خپل مؤمنو هیوادوالو او اوریدونکو په علمی خدمت کې به حاضرېږم، اول ځان او بیا تاسو ټول په لوی الله باندې سپارم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باطل دی چی لتا سا خسی با دیا اللہ، سیوا دیا اللہ، خالق دا خیر و شری بلا تا سو خالق نشتا، رازق دا کل عالمی بلا تا رازق نشتا.